Tu pigi o bătăie, credeți? Mă numesc Pavara de Vrăd. او تقریبا شپږ نیم کاله شپږ کاله اوه میاشتې داسې به کېږي زندان کې یم. د جنګ ډګرته موږ نه سو دلته دې باب موږ توقع کوو ځکه چې په داسې ځای کې تا ته زه دا جواب نه سم درکولی. Но вот мы же по группе не дали.